السلام علیکم. مشكلات دا هو ش ولا ش مشكلة دا بلعب ولا بارك توليش مجرد الشاور هو ما بعرف انه مجرد رقية من هذا البلد اللي خرجتها مهم خلاص ولا بلاكم وين ملاك رقية دا سراولي هذا خلاص ولا بيعز بيرتا ولا على شكور تا بيعز من داغا داكي سيرت نقول هذا الشكور تا رقية من نوري دا ولا دا اگم پر کلاس یہ تو سویدہ دویرا تولی سے داگا بالا چوبوئے زی بارا لتا داگا خالی پٹھی تو پاس مالو دا دوا با مجھ در نمشتا کو بوئے زی دوریا کورتا کما زیرا غلق دیل مند بوئے زی کورتا بیم دا مور تولی سے دا دکتران دا سرا توائی چی دا بوئے زی کورتا بیم دا مور اتو چی مور پر تسارا مکنیتا نا دا غستا نا آلتا کورتا توائی چی دا بوئے زی مانا مانا پیدا کیلو شی بندا کی او بیا بده دا ځای ته سره کوم ته اسپاټه په مراواله ما امر ورته سم پاس مده دا غل چې پر کاټه په خلاصې ته وتا کا په خلاصې ته کوه دا دوه ځای ته لاک سم دا چې نو اوس مو سره نه دا نو دا ته کوم نو هغه کاټه چې دی واز دا نو د دې پارک ستو په دې دا نام په دا وایي چې د څه کوم دالي په څو ټولا لاندې پر انا په د به کار او طلبه سرجن سارانه کله په کوم شو جو باندې د په کوم شو چې معنا دا د څه په تکلیف دي دا څه دي خو ولا هو بیا دا وایي چې تاسو کولی مو ټول دا خپل په سمات مو راځي ولې دې راوړې دې مونږ ته کوم دې اچھا نه وایي نن نو اوس مدار دا کنه موږ درې باندې سره کلی پرونه سکار شه وسو وو څه نیو شه تعالی چې وو هغه موږ په دې باندې په خپل ډاکټر باندې چې تاسو دا وسو کار کوي چې دا کړی هغه په پټه کې مو برکت وو ټول په کار کې راځي مشکل
يقول لك ربي واسمه المريض ده ورزاك يا واد ما قال بينا ستار بويا انا ربي راسك يا سمع راسك موجه ده طايره زات ورك ده طيب ده كل شيء تكسو زات هو ورته شريف خان ده الله هو بالا با ورته ورته شي دوس ماما سو شريف خان ده ګورو خپل شهر او رزات بیا متاثر یو رزان نه مش خپل ټیم مش سره ټیم بنیم په څلور سو کسان دي دا په هسپتالو